أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله، الله يسمع تحاوركما، إن الله سميع بصير. سورة المجادلة مدنی سورت تے ترتیب دا نزول کی اوصل پنجم دے، پس سورة منافقون نے نازل شوے دے. زجر دے بکی بخیلانو تا او سستی کونکو تا جہاد کی. مخص اللہ رب العالمین ترغیب جہاد او انفاق طور کو مدد زجر اور بخیلانو نافرمانی کو ان کو آئے کسان را چی فساد پیدا کی پمین د مومنانو کی. مخ کی فرمائل چی انفاق اکڑے کہ جہاد اسی ندلتا من کئی دا آگے طریقے نے چپائی سر فساد راضی. دی صورت کی دو بابو نے دیا، اول باب سوال سیاتون دے او پائی کی پنجہ خبری کئی رد درس میں باطلا زجر او تخفیف خلاف کو ان کو تا زجر پا غلط جرگو سرا او زجر پا غلط تحیی سرا او دری قیدی دا پار دا امتیاز دا مومنانو منافقینو. دویم باب کی زجر او تخفیف دے منافقان لرا داغوی پنجر سا اصلاف قبی حضی کر کیو. اول دا صورتنا یو صحابی دے اوس زید سامیت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدہ خپلی بی بی سی لور دا سولبا او زید مالک آغی سر پا کم معاملہ کی اران شو ناغوی دا دی سر زہار اکلو او زہار بیدا سی چا آغوی بی تب مادا سی لگا دا مور شان و آغا بیا طلاق و اگدو آقیا دا لاخد نبی علیہ الصلوۃ والسلام لرالا ویزه بوډای شویم زما سره بچی او د بل نکاح ما سره دغه نشته لري واخو زما سره به نور څوک نکاح وکي او اگر له طلاق راکی زما د پاره څه حکم شته او کنيسته. دا صورت نور اغله نبی علیہ الصلوۃ والسلام می سنشت لري څه حکم بل لا نشته. داخل ډیره خپوا هوتلنا او نبی علیہ السلام ته بار بار خبره کوله. ایسه صدیق رضی اللہ تعالی عنہ وی په ما باندې لګ بدو لګی دا چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام هیڅ نشته خو ځکنه او دا وینه مال سه حالوکا مال سه حالوکا وی هغه ما رمټونی او مې چې پاسه ځا او بار ځا لجاړه خود ته جړا مکه په ما بدل لګی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ناشته ته په هیڅ سیرې کيو. او کله چې الله دا غی د زړه غم هغه در ته وکتل نو الله رب العالمین حکم رو لے گو ویدا زہار دا طلاق نہ دے دا قسم دے او دے کفارہ دی ورکی او دا بدد خزئی اگے حکم اگا نبی علیہ السلام لرا گئے. قد سمع الله لكن وارد الله ترى قول التي وانا راي زنانا تي باسي قول استاذ سره في زوجيا بار خان خپل کې وتشتكي الا گله قول الله تا الله اوري تحاور کوما خبره تر استاسو بشك الله تعالى سميع اوريدن کې ار سو بصير لدن کې دار سو الذين غسان يظاهرون تي ظهار کې من کوم استاسرا من نساء ان دخذ خپل سره ما هن او مهاتين ندي اوي مين دي ردي ان مهاتوم ندي مين دي الا الله مگر هغه زنانا ولد نوم جزی گولی دوی لرا انہم یقینن دوی لیاقولونا خامحاوی منکرن بدا خبر من القول لوینا نوزور او دروغو بشک اللہ خامحا غفا کون کے بخن کون کے رے واللزین آکسان یزائرونا چیزی آرکی دزانا اخفل سرا تم یعودونا بیا یعودونا بیا گرزی اند پار دم ما تولو لما قالو دائی چیزی ویلی دی پا تحریر رقبان و پا دیبانی زادول دی غلام دی من قبل مخید مسکول ایتم آسا چی لاسو لگی پا غیبانی مسکی آغی لرا ذالکم تو عزو نبی داتا سویم چی واس کولی اشتاسو و دیبانی اللہ پا امنونی چی تاسوی کوئی خبردار دی و چاچی اونو من دو غلام پا سویام رو جیدی نیسی دوم یاشتی پر لبسی من قبل ایتم آس مخید یو بل مسکولونا و من لم یستی بزا آسو چی طاقت نردی فیتامو نخوراک ورکولی ستین مسکین آش پیتو مسکینانو تا ذالک لی تومینو دا افدی پار چی ایمان نوڑی باللہ پا اللہ و پا رسول اللہ و تلک حدود اللہ دا غپولی دا اللہ تعالی دی پار دا کافرانو عذاب درناک تے
یقیناً کسان یخادون اللہ کی خلاف کی اللہ و رسول اللہ رسول اللہ کوبیتو ذلیل کلیسی کما کوبیت الذین سنگ ذلیل کلیسی کسان چ مخکر دینو وقد انزلنا کنا الیکری منگا تو نبینات واضحہ نفار کافرانو عذاب خور ان کے رے یوم کلا یباسوم اللہ چ پر تو گدی اللہ جمیع غن و ینبیهم پس خبر و گدی تو بما عملوا بعمل نچ دی کڑی دی اخ اللہ راگیر کڑی اغل اللہ و نسو دی کڑی اغل را هو اللہ اللہ بار شوانی شہید حاضر دے آیا تو نگوری چھے اللہ پوئی گی پاچی واس مانا آجی وزمان کری وما یکونو من نجوانے کی گی دجرگینا اس چھو سلاستین ددریو کسانو اللہ ہو را بھی ہم مگر اللہ سلورم ددری سرے ولا خمستین در پینزو کسانو اللہ ہو سادیسو مگر اللہ شپکم دا ہوئی ولا ادنا منزارک نکم ددین ولا اکبر نزیاد ددین ان ہوا اللہ ہو مگر آگا اللہ سردے ماں دی سرہ آئین ما کانو چرت چیدوی کنا چرت مو یسلونا ورنہ نوزی بدی آغیتا فبیس المصیر بد زید دا دوزخو یا ایواللزین آمنو ایمان والو ازا تنازی تم کل جرگی کویتاسو فلا تتنازی انو جرگی مکویدی و بل سر بگونا او پا ظلمو وما سیتی رسول پنا پرمانی در رسول بانی و تنازی و جرگی کوی پا نیکے کولو پا پر حیزگار سرا ویرگد اللہ غیزات نچیاغت بجمع کلی سے راجمع کولی سے یقیناً دا قسم جرگی وسوسے شیطان نے دی لیخزن الذین دی پار چغم جن کی آ کسان چی ایمان راوڑے دے او ولیس بظوارم نوے دا ضرور ورکون کی دیتا شین دا ایشی اللہ بیدن اللہ مگر پیدن دا اللہ خاص با اللہ وانی توکل لیو کی مومنانو اے آئیو اللذین آمنو ایمان والاو اذا قیل لکم کلچو انشتا استفستہو پر آخی اکلے پر مجالی سی پر زینو دا کناستلو کی نففستہو پر آئیو اکلے یقزا اللہ لکم پر آخی وراولی تاثر اللہ ترا ویدا قیل لسیدو کلچو ویلی سی چی زی دخپل زین پان شدو نو پاس زی فرے گئے یار فیلا لکم پور تو کہ اللہ ائے کسان لرا میں چنا نل استا سنا آ کسان جیلم تو ورکلے سے درجی دی اللہ بنا تامل پامل نو چتا سی کوئی خبردار دے اے ایمان والو اذا نا جئتم الرسول کلچ جرگ کول والے تا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر فقط دی مو نی ولی گئے مس کی بین یدی نجوا کو مخیر جرگی استا سن دا منافقان نہ تو اسی بین نبی اسلام استا سن زمون کار دے لگ بیا کو سبون خاص دی مومنان نہ لگ تدیر اکیم بے خرابو بس اللہ حکم رو لے وچ سوک جرگ کی اول بے پیسے دی اللہ غنا بیا دا وې دونه سمې چرته ها نو ایمان والو کړه جرګه کوي نو مخ کې لګي د جرګي خپل نه هغه صدقه ذالک خیر لکم دا بغوري ساز پاره او تور ډیر پاکی زده ف ان لم تجدوا کچری نمو مې صدقه نو کې الله بهون کې مهربان دی اش وخت ما ریګه تاسو ان تقدمو چورې ګتا صبح نه دای نه جوا کو مخ کې جرګي تاسو نه صدقات صدقو لرا ف ان لم تفلو پس کو نو کړو تاسو صدقار د هیڅ زوجنا وتاب الله علیکم مہربانی کر اللہ بتاسو فاقیم الصلاۃ نور روی منزل را واتو زکات ورکوی زکات درا واتی اللہ اطاعت کوی دل اللہ او رسول اللہ و والله اللہ خبیر خبردار دی ماتا من فهمن تاسو کوی علم تراین گوری تو ایل اللہ جنا گسان تو تولو چی دوستی کی دوستی کول و رقم اند قوم سرا قذب اللہ علی انجاز کڑے پای بن اللہ ما من کو نی دستا سن ولا من ندا وینا قسمون کی بدرو بانی او هم یالم دی پوی کی چر کڑ اللہ دل عذاب سخت انم دی صاحب بد دیا چی دی کیو اتخذونی ولی دوی ایمانم قسمون خپل ڈال من کی خلق دلاری د اللہ نه دیره پر عذاب خوارون کړي چر بده بن کی دوی نه مال دوی نه اولاد دوی عذاب د اللہ نه سچې دا غسان خواندان نور دوی په دې کې امین شي
یو په ورځ باندې چې راپورته وکړي دوی الله ټولو په یخلفونه قسمونه کوي له هو هغه ته کما یخلفون لکم څنګه چې قسمونه کوي تاسو ته ویحسبونه او ګمان کوي انهم یقینا دوی علی شین پسشین نفه من باندې دي علی خبردار انهم دوی دروغجن دي استحول علیهم شیطانو غلبه کړي په دوی باندې شیطان فانسان مهر کړي د دوینا ذکر الله ذکر د الله اولئک راغزان حزب شیطان ډله شیطان ده علی خبردار نه حزب شیطان کړه ډله شیطان هم الخاسرون دوی تاوان کوون کړي ان الذين يتلون آياتنا يحادون الله في خلاف قيد الله ورسوله رسول الله ودي اذلين في الاذلين فسختوا ذليان كدي كتب الله لكل الله ترى الاغلي بننا چها يقينا غالب کی گم بزو انا زو ورسول رسولان زما بيشك الله قوي قوت والا شي زور ور دي لا تجد قوما بیا بنو مت داس يو قوم سيمان نولي بالاواني فور درستنه واري يوا دونا چ دي دوستو کوي داغس چا سرا من حاد الله چ خلاف قيد الله ورسول الله سرا ولو كان اباهم اگر کوئی پلاران دی او ابنا هم زامن دی خوانمرون دی واشیرتم یا قبیلی دی او اولای گدا کسان کتب الله لکل اللہ تعالی فی قلوبهم فزن دی کال ایمان ایمانو و ایدهم مضبوط کری دی لر بروح من ف ای روح پاک سرا پیزی غیبی لتر بخپل ها داخل بکی دل جناتین باغون جبی دلان دی راغین ولی همیشه بی پای کی راضی اللہ دینا دی برازی داغنا دا کسان دلی اللہ دی علا خبر دا یقینن دل اللہ دا کامیاب دا بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات وما في الارض وهو العزيز الحكيم سوره الحشر دا مدنی سورت ته نزول کی یوصل یو دے پس د سورت بینینا نازل شوه دے په دې سورت کی مثال لري دنیا دے پس د زجر نه ذات تی مد مخکی سورت دا مخکی سورت ختم شو بولای که حزب الله نزل ته فرمای چې حزب الله او سوک دی چې د الله تسبیح بیان یو په دې سورت کی دو بابونه دی اول یولس آیاتونه دی او پای کی غټ خبری درې دی مسله د توحید واقعات بنو نذیر د پار د یی د دنیا او تقسیم د مالفی درې ډلې د مؤمنانو او دویم باب تر اخیره پورې بدی کی پنځه خبری دی زجر جالس خباستونه منافقانو دویم تخویب دنیوی او اخروی دریم ترغیب اخرت ته سلورم ترغیب قران پاک ته په مثال ورکول سره پنځم مسله توحید سبح لله باقی و الا لرا ما بسماج باسمان ناج بزمن کرا الله زور اور دے حکمتن وال دے الله ذات تی چر استری دیا کسان نے چکو بری کڑے دے من ال کتاب دالی کتاب نہ من دیارن نو کورون دا وینا ل اول الحشر با اول جمع کی دل کی ما زنن تم گمان نہ کرو تاسو ائی اخرجو چرو بوزی دی وزن دی گمان کرو انن چکنن دی مانیا تو ہم نہ کون کی دل رو حسون ہم کی لگانی دے دیو من اللہ دا عذاب دل نہ فاتاهم الله نراوی دیتا عذاب الله من حيث د داس زینا لم يحتسبوا تدي غمانم نکولا وقد في قلوب مره وای چولا پذرون د دوی کی را یخربون چورانه ولی بیوتم کورن خپل بیا دین بلاسن خپل و اید المؤمنین و بلاسن المؤمنانو دا واقعا ها او تفسیر سراج منیرم لیکل ابن کثیرم لیکل بر نذیر تفسیری واقعا چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره ول عهد چې مونږ به یو بل سره جنگ نکوو او د یو بل دشمن مرګتیا بنکو بیا چې هغه داوی ابو سفیان دی مرګتیا کړی د مکی مشرکین یاد شو هغه ته اشاره کوي ها ها فاتبر ولولا ان كتب الله کچر نه لیکل الله تعالی علیهم الجلا بدی بانی شړل د وطن نا لازمهم نخامه عذاب ورکړی دی لرا فی دنیا په دنیا کې ولو مخازیر په اخرت کې عذاب د اور دی ذالک بیان نو د عذاب په دی ول چې یقینا دوی شاق الله خلاف کړی د الله رسول الله او سوق چې خلاف کړی د الله نو په ان الله بشک الله سخ عذاب ورکون کړي ما قطعات ملیتین هغه چې تاسو پرې کړی دی د ونو د کجورو نا او ترکتموها یا پرې کی تاسو قائمتن ولاړی علا ولیا په بخونو داغي فبإذن الله نلا په حکم د الله دی ولی یغزی الفاسقین دل پار چې رسوا کی فاسقان لرا او ما فا الله چې واپس کړي الله تعالی علی رسول پر رسول خپل مينو د دینا په ما وجبتم نو ندیس غلوی تاسو علی باغی طالبانی من خیل الاسنا ولا رکاب ونو خان ولكن الله لكن لا يفتو يسلط زور ورکی رسول فل علام انشاء بایچا جواسی الله بارچی قدرت لرون کرے ما با الله اعمال چا بس کرے الله تعالی پر رسول فل بانی من آل القران خاندان نکلنا نو خاص الله رسول الله رسول الله غل زلی صداران دو
اغلرا او یتیمانانو مسکینان لا بن سبیل مسافر لا کایل برخه بکیا ویلو کای کایل اكون دولتن دیل پاره چې نشه وړول راړول بین الاغنیا په میند غنیان کې مالدار په خپل کې تقسیم نه کی چاته مين کوم استاد سنا هغه چې درکې تاسو پیغمبر په خزونی ونی سیغه و ما نه حاكم او داینه چې منه کی تاسو انو داغینا فنتهون منشی داغینا وتقول الله ویریګه د الله تعالی نه ان الله بیشک الله تعالی شدید العقاب سزا ورکون کړي لیل فقراء الذین رپار د فقیرانو مهاجرین آگستانو اخرجو چویستل شوی دخپل کورون نا او دمالون اخپل نا یه با تغونا چی لطی فضل من اللہ دا اللہ طرف رزامنا در زامندی داغو و ین سرون اللہ امداد کی دا اللہ و دا رسول اللہ و دا کسان دوی خودش چینی دی کرا او آگستان تبو دارا چی زینی ولی کور دا مدینه کی وال ایمانو او خالص کرده دی ایمان من قبل مخی درات لول دینا یحبونا من ساتی داغی چا سرا حاجرا چی هجرت کرده دی الین دویتا ولی جدونا نمو میدوی فی صدوریم پسی نوخ پلو که حاجتن ستنگسیا خبخان مما داغینا او تو چی ورکولی سی دویتا ویو سیرونا غرکی الان فزیم بخپل زانو بانی نورو لرا ولو کانا بیم خصواسا اگر چی پا دوی بانی لوگا خودی بل ورکی زان نمختی پیو و من یو قشو خراب چی او سوک چی بچ کلی شو دا بخل نفسی دا خپل نفس نا فولاک اند آگزان همون اوگلی اندی برای مندون کری آگزان چی رازی من بینی مختی دینا و یقول نوی ربنا ورب زمونگا فخنو که مونگتا لیخوان نورونو زمونگتا آگزان سبقونا چی مختی والی کلی زمونگ نا بل ایمان پا ایمان سرا لا تجعل فی قلوب اللذینا مگر دو پزنو زمونگ کی فی قلوبنا الا للذین خیره کینه دای کسانو دپاره امنو چې ایمان راوړی ربنا ورزم غای کینن تر اوف الرحیم شفقت کو انکی مهربانه علم تر ایتنو ګریا کسان تر بکو چې مناد قد کړی دی یقول ال اخوانین بار د خپلن کې الذین کسان چې کوبر کړی د اهل کتابنا لئن اخرجتم کوزل او استل شو تاسو لنخرج لنخرجنا خما او زوبا مونګه ما کوم تاسو سره ولا نتیو فیکم خبر ون من استاد بارک احد نه چابدنی همیشه و ان قتلتم او کچر جنگ وکړی شو تاسو سره لنن سورنکم خام امداد وکړی تاسو والله لا یشهد گواہی کی انم لکاذبون یقینن دی خام دروغ وی اسی گپ شپ لگی ہاں ای سن کیو لئن اخرجو کچر ایستل شاوی لا یخرجون ما هم نو جی دی داوی سره ولا ان قتلوا کو جنگ وکړی شراوی سره لا ان سورنهم امداد نکی دی داوی سره ولئن نصروم اب الفرس پہ چر امداد اوکلی دا ہوئی سرا لیولون الادبار ندی و شاگانی گرزیو سم ملائن سرون بیا بدوی سر امداد نشی کولے لانتوم خام آتا تو اشدو دیر سخ رہبتن حیبت والے فی صدور ان پسنود دوی کی من اللہ دا اللہ طرفنا ذالک بیان نمزگ دا بدی و جدوی قوم یو قوم لا افقہون نپوئی کی لا یقاتلونا جنگ نشی کولے تاثر جمعین غن پہ یوزن الا فی قرم مخصنا مگر پہ کل محفوظ خلافگانو بندو کی او میورای جذور یا اخوا د دیوالنا باس هم جنگ د دی بینم په منسبل کې شدید سخته تحسب هم ګمان لکه ته په دی باندې جمعی اند غوندو په اتفاق چې د دی اتفاق ته ولاو او قلوبهم زلون ریشتا مختلفه دي په دی وجه دوی قوم یو قوم دی لا قلون جاقل نه لري کما سل الذین پشان د کسان د حال د کسان من قبل چې مخکې دینو قریبا نزدی په زمانہ کې زاقو چې وسکلای او وی وبال امرهم سزا د کارفل ولهم د دی ربار عذاب علیم عذاب دردناک تے کما سلی شیاطین پشان نحال شیطان دے اذ قال للانسان پایو کی انسان او انسان تا اکفر کفر وکلا فلما کما سلی شیطان داد منافقان یہود پار بل مثال دے دا شیطان چې انسان ته کوپر وکړ نو فلم ما کفر کړ چې کوپر وکړو نو قال نو وی ورته شیطان انی بری ان ذ بیزار من کستانا انی اخاف الله رب العالمین زهری گم د الله نه چې رب العالمین دې یې بتاو عذاب راتلون کې نو بس زه پیاره کېما نو دا شیطان هم دې کافر لبیا خواله نه دي فکانو سو عاقبت ما انجام دی دوڑو انو ما چی ویبر از والا کنار پور که خالی دینا میشه پیا بری که وزالک دلاؤ ظالمین دا بدل زرم کون کرا یا ایو الذین آمنوا ایمان والے تقوا اللہ یریگے دلانا ولتنظر ہودی گوری فکر دیو کہ نفس یو نفس ما قدمت لیا دو دا اغی عمل چی مخ کے لے گلے دے دا پار دا سبا وتقوا الله یریگے دلانا ان اللہ دلتم دا بہلول دا بادشاہ خبر دا ان اللہ بیشک اللہ خبیر خبردار دی ماتا ورن بامن تاسی کوئے ولا تکونو مکی گئے کل لدینا بشان دے کسانو نسو اللہ چیرکڑے دلان فانساہم نویرکل اللہ دیلرا
دوی یېر کړو الله د دوی نه انفسهم خپل ځانونه دوی الله یېر کړو نه الله را ولګېد د دوی نه خپل ځانونه یېر کړو مانا دوی داسې کارونه کوي چې په ځان یم سفروانی شته خپل ځان یم خلاقت ته غورځیو دومره ناپوهتیا او کمقلتوب کې راغی اولئک الاغسان دی فسق قون کی فاسقان دی لا یستوین دی برابر اصحاب النار خاندان دور و اصحاب الجنہ خاندان دی جنت اصحاب الجنتی خاندان دی جنت هم الفائزون دی بری مندن کی دی کامیاب دی لو انزلنا هذا القران کچری نازل کرے مندا قران علی جبل پغربانی لرایته ضرور لیدلے ویتا غلرا خاشان عاجزی کون کی متصدیان ٹوٹی کی دن کے من خشیت اللہ دا یرد اللہ نا دا غر دا بدا یرد اللہ رب العالمین نتسنس شوئے ہو و تلک الامثال دا مثال نا بیانو دیلے پار دا خلقو اللہ میں تفکر اندیر پاری دی پکر اکلی اللہ ذات تے نشتر بل الہ مگر دا غیو اللہ سوا دا غنا آلی مرغے پوزے بہر پٹو شاہد دے بکارا او الرحمن الرحیم آم مہربانی کون کے رحم کون کے لے واللہ اللذی اللہ ذات تے لا الہ الا ہو الملک بادشاہ القدوس دیر پاک السلام سلامتی اور کون کے المؤمن امن اور کون کے المهیمن ساتن کون کے العزیز زورور الجبار او خود اختیار المتکبر خاوند لوی عزیز جبار دوار یو معنی رہا زورور او خود اختیار خاوند لوی سبحان اللہ باقر اللہ دائنہ چیدی شرکی اللہ تعالی خالق پیدا کون کے الباری جدا جدا کون کے المصور شکلوں اور کون کے لہو الاسماء الحسنا ساغل نمون خیستری یسبح لہو پاکی بیانی اغل رما بسمات باسمان نوزمہ کی اغل زورور دے حکمتون والدے بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایو اللذین آمنو لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء تلقون الیہم بالمودۃ سورۃ ممتحنہ مدنی سورۃ ترتیب کی یو نبی نہ حکم سلم پس دو سورۃ احزاب نے نازل شوئے رہے مکی سورۃ کی دعوت توحید او پاگی دلائل ذکر شو نو دل تا زورن ورکی آگے چال رہا چی دوستی کوی دا آگے چال سر چی شرک کوی او توحید نمانی مکی تفریف دنیاوی و خلاف کو ان کلا نو دل تا زورن پا آگے عملون چی لائق ندی دشاند مومنان سرا فدی سورۃ کی دو بابو ندی اول وہ آیاتون دی او پدی کی اول زجر دی مومنان تا با دوستانی دی کافرانو بانی او وہ علتون دی ذکر کیو او مثال پیش کوئی پہ آخر ابراہیم علیہ السلام او دعای دی تثبت تا او دویم بام تا آخر پوری دی او پدی کی اول تقسیم دی کفارو دی دو ڈلو تا او بیا دو قوانین یو مومنان تا دا اول سر سر لگی او دویم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا پہ حیثیت دا امیر سرا او پہ آخر دی صورت کی اعادہ دا داوی دی صورت دا آخر سرا مرتب دی بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایو الذین آمنوا و ایمان والو لا تتخذوا منی سے عدوی دشمنان زما عدو اکم و دشمنان ستاسو اولیاء دوستان تلقونا چی غردوئی تاسو الیہم اغوی تا قیام بالمودتی دا دوستی وقب کفرو حال لا چی اغوی کبر کردی ما باغی جاکم چراغلی تاسو من اللہ کی دا حقنا نزول دا دی آیاتی کریمہ پا خاتے ہیں نبی بلتار رضی اللہ تعالیٰ کیوں کم چی مفسرین محدثین ذکر کردے دے چی اغوی مکی والا تا خط لکلے ہو او یوی خزیلے ورکڑے ہو نبی علیہ السلام زنی نور صحابو لگل پر روز خاخ مقام تا زانو رسوے ہو دا اغی کوچ کو ان کی خزیل خط راوڑے دویان تا وہ رسی دو او اغی تی خط را کا اغی خط نشتا دوی دیر روک لوارو خا اغی بھی نشتا بس دوی پی دباو کو اراکنی بی زتیری کو نا اغی دا کمسی دا دیزی نا دن دا سری توکڑے ہو دن نا بکی خط کے خطی تیراوڑ نبی علیہ السلام لا نبی علیہ السلام خاطب رضی اللہ تعالیٰ تو فرمائل سب آئیس کڑے بدی بائیں چیتا آگوی تا خط لے گو پیغام دی ورکو اولی دیو لخبر خبر ورکو ناغو ورطوی قسم دے که زما دا خیالو چی آگوی خبر ورکم خو زما کورنے علتا و دیر کمزوری دا او ما تا پتوا زبا مستاثر زما دا صحابو بانی آگوی غالبا کی دلی نیس تاثر مرست اللہ را خوی مای چی آگوی تا دونا پتو لگی چی خاطب را تا خط رو لگو نو زما پا کورنے والا بانی و ظلم او زیادی نکیو نو عمر رضی اللہ تعالی عنہ دا قتل اجازت او خطل نبی علیہ السلام فرمائل چی دا خو بدری صحابی دے اللہ تعالی بدریان تو فرمائلی دی چی اے ملو معاشر تم بقد وجبت لکم الجنہ وقد وفرت لکم تا چی سکوائے کوائے ما تاستا دا جنت زیر درکوئے جنت پا تاسو عجیب دے ما تاستا بخنا کردی دا نو دا عمر رضی اللہ تعالی عنہ دسترگو نو اخ کیوں بیدلی اوائے فرمائل اللہ و رسول عالم اللہ و رسول خبوئی جی بس نو بکی سنوئے آغی طرف تا اشارہ کیو
چې تاسو سره دوستانه کوه ګورئ هغوی ستاسو سره دوستانه نه کوي. ها یو خرجون رسولا روباجي رسول لرو یا کوم تاسو را ان تؤمنو د دې وجنې چې ایمان راوړئ تاسو بالله بالله ربکم چې رستاسو ری ان کنتم کچری وتلی تاسو خرجتم وتلی تاسو یادن د یاد لپاره بلار زما کې او ته امر ذاتی د پاره د لټولو درځای زما تسرون الیهم پټی لیکئ تاسو هغوی ته بالمودتی دوستانی وانا علم زخپوئم بما فیتم بای جی تاسو پټوئ وما علم تم بای جی تاسو کار کوئ وما یا پالو مینکم چا چې وکړه دا کار په آئنده کې ستاس نه فقط جل سوا سبیل یقینا بلار شود سم لارینا ای اس قفوکم کچر وز بر سی دوی په تاسو باندې یکونونا یکون لکم نو کی تاسو را آدم دشمنان و یبسطو دوی به الیکم تاسا ایدیهم لا سنفل والجنتهم جو خپل بیسوی په بدای سره و ودو غایدی لا تکفرون کبر وکړی تاسو لن تنفعکم ارحامکم هیڅ ری نه پد نظر کی تاسو خپل ولی تاسو ولا اولادکم نو لاس تاسو یوم القیامه پر د قیامت یفصل بینکم جدایو بر علی بمې تاسو کی الله به من تاسو کو بصیر لیدون کړي قد کانت لکم اسوتون یقینا شر استاز د پار نمونه حسنۃ خشتا فی ابراهیم فو ابراهیم علیہ السلام کی والذین باگسان ما هو چراغ سرو اذ قالوا كل شيء ولي وغيل قوم يخبل قوم تا انا برا منكم منغا بيزار استاسنا ومما تعبدون داين تاسوي بندگي کو من دون الله سوا دلانا کفرنا انکار کړه مونږ به کوم پتر کې استاسو و بدا بیننا کار شي په من زمون کې بینه کوم به استاس ګلادا دښمنی وال بوزا تربګنی بغض ابدا همیشه حتا تر دې تو من چې ایمان نه لتا سو الله وحده یک کی आवाज مگر مزه په وینا د ابراهیم علی السلام بس افلار خپل ته چا غویلو لا کافرن لکه ها بخن بغوان تعالی و ما املک لک او مالک نیم تعالی رمن الله د عذاب الله نه من سین نسشي ربنا ای رب زمونږ علیک توکلنا خاص پتاوا نزان سپارن لے مونگا و الیک انم نہ خاص تا رجوع کڑ مونگا و الیک المسیر و خاص تا واپسی دا ربنا اے رب زمونگا لا تجعلنا مگر زمونگا بیدنتن امتحان للذین د پار دے کسانو خبرو چې ګوري کړه وافرنا ذنوب ربنا بخنو کې مونږ ته ورب زمونگا یقینا ته زور اور حکمت والا یقینا کان لکم تاسل را ستر تاسل فیم بدی کې اوس وتن من تابدار حسنه خیستا لمن دا چا د پاره چې امید لري د الله د ورځ د اخرت ورسته نه او څوک چې وګرځي مخې واړو یقینا الله هو الغنی او هغه به حاجت حمید سهل شوی اصلا نزدی اللہ تعالی یہ جالا بینکم چھ پیدا ہو کہ ہمیں ساس ہو بین الذین و بمین دا کسان کی عادت تم چھ دشمنی کہتا سمینم دا ہوینا مودن دوستاں اللہ قدیر اللہ قدرت والا دے واللہ غفور رحیم دے لا ینحاکم اللہ نہ من کی تا سر اللہ تعالی الذین دا کسان نہ لم یقاتلوکم چھ نہ جنگی تا سرا فی دین پہ اسلام کی ولم یخرجوکم او نہ رو با تا سر من دیارکم دو کورن تا سرا انت برون چھ لیکو کہ دا ہوئی سرا و تقصد لیم انصاف کوئی دا ہوئی سرا ان اللہ بیشک اللہ حب المقصدین میرے کی دی انصاف کو ان کو سرا انما ینہاکم اللہ یقینن منکی تاثر اللہ تعالیٰ لگینا دا کسان قاتلوکم چی جنگ لیستا سر پی دینی بدین کی واخرجوکم و روبا ساسر من دیارکم دا کورن ساسونا وزواہرو او امداد کلے علی اخراجکم برای سلو ساسوانی ان تولوم چی دوستانا اکلے دا ہوئی سرا دا چې دوستانه وکړه دا وی سره او مې تولوم چا چې دوستانه وکړه دا وی سره بولاګدا کزانو مو ظالمون دي ظالمان دي یا ای ولذین امنوا ایمان ور ایزاجا اکم المؤمنات کله چې راځه تاسو مؤمنین جنانا مهاجرات هجرت کوون کې پم ته هینو هن امتحان واخلې دا وی امتحان ته واخلې امتحان وکړه باوی باندې چا وی کلمه وای نو دا پوره دا دا وی د زړونو معاملې الله سره دی ها اللہ و اللہ تعالیٰ عالم بیمان ہننا بیمان داغوی فا ان علم تمو ہننا نو کچھ ری معلوم کہتا سا اغوی لر مؤمنانی فلا ترجو ہننا مو اپس کوئی اغوی تا اغوی لر ایلر کفار کافران تا لا ہننا حل لهم نردو حلالی اغوی لرا ولا هم یحلون لهن او نو اغوی خلالی کی دوی لرا واتو مرکلا اغوی تا مان فکوا چی خرچ کری دی پا دی بانی دی خود بانی چی خرچ کری دی نو مسلمانان دی رو لگی کافران لگی اغای اواز ور کی ولا جنا علیکم نشتر سو گنا بتاسو انتن کی حو هن چی نکاو کلی دوی سرا اذا آتی دمون نو جورو هن کلا چی ورکوی تا دوی تا محرون دی ولا تم سکو او منا تنگوی بیاسو مل کافری نکاو نو دا کافران خودو واسألو غالی تاسو ما انفقتم چی خرچ کوئی تاسو ولی اسالو ود غواړی غوی مان په خوغه چا غوی خرچ کړي تاسو نزلانه لاړه او تاسو به خرچ کړي نه غوی به درکې او کو غوی نزلانه لاړه غوی به خرچ کړي تاسو به ورکوي اغم
مہر چیسی اگر واپس ورکوے ہاں دارا حکم دلا یحکم بینکم بیسر کی بمی احساسو کی اللہ بوا حکمتون واردے و ان فاتکم کچھ رپورٹ سی پاتی شتاو زمان شرم سوشے من ازواج ام دیبیان اساسنے لیل کفار بطرف دکا کران فاقبتم پس نوبت راج تاسو فاتو لجینان ورکلائی کسان دو زہبت کی تلی دی ازواج ام خج داغوی مثل ما انفقو بشان داغی چی خرچ کرے دی وانت وطق اللہ ویرگد اللہ نازات انتم بی مؤمنون چی ایمان روڑن کے پاغیبانی یا ایو النبی و پیغمبر ازا جا کل مؤمنات کل جراشتا تو مؤمنان خزی یبا یغنکا چی بیات کی دتا سرا حالا پا دی شرط بانی اللہ یسرکنا باللہ چی شرک بانی پیدا اللہ سر ایش چی ولا یسرکنا نبا غلاکی ولا یزنین نبا زناکی ولا یقتلنا نبا وزنکی اولاد هن اولاد پن لرا ولا یاتی نبی بختانین اولاد للبا نکی پا بدنامی لگولو یفترینو چی جوڑوی آغی لرا بین ایدی هننا پا مین دلاسونو دوی کی وارجل هننا دخپور دوی کی ولا یاسینکا نافرمانی بنا کیستا فی معروفین پا نیکی کی فبایو هننا نبی آتور سروک لدوی داد مسلمان دا پارا آہد دی لوز دی پا دی کارونو بانی وستغفر لہن اللہ بخنو وارد دوی دا پار دلانا یکن اللہ بخن کے مہربان دی ایمان وارو لا تتولو دوستی مکو قوم اندا سی قوم سر غزیب اللہ کہ غضب کر اللہ تعالی علیہ پاوی بانی قد یئسو یقینا نومید شوی دی من آخرت دی آخرتنا کما ایز الکفار لکچی نومید شوی دی کافران من اصحاب القبور دو واپستی دی خاندان دی قبرنا بسم اللہ الرحمن الرحیم سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض وهو العزیز الحکیم سورۃ الصواب مدنی سورت تے نزول کی یوصل نہم دے عرص رسول تغابننا مخ کی صورت کی زجر پا بال غیر مورزین بانے ندلتا زجر پا قوال غیر مورزین باندے مخ کی فرمائل لکفار سر بائیکاٹ اکلے ندلتا فرمائل جہاد سر مکلے واز بائیکاٹ ملے ہاں اول دعوت توحید بیادری خطابات تھی او جہاد اکلے دے یہود وندی مکی گئے چھ پخلی وائے عمل پی نکوائے او موسیٰ علیہ السلام تے ویلی پس اب انتو رکب قاتل انہا نقائدن او عیسیٰ علیہ السلام زیر بدی مجاہد نبی علیہ السلام بانی ورکڑے ہو چھے زمان عروس تو زمان عرور راجی اسم و احمد چلاغنم با احمدی اغلب ذکر کی اخیر کے وہی جہاد اکڑے پشاندو حواریینو چاہ ہوئی جہاد کرے عیسیٰ علیہ السلام پر مرست کی سب بحل اللہ تذبیح ہوئی اللہ لرا پاکی ہوئی اللہ لرا اگر چھے باسمان نے کیجی بزمان کی لاغذ اور دے حکمت والے وہ ایمان والو لما تقولونا ولی وائے بجب اخفلو مالا تفعلونا چھے تاسے نکوئے خبر مختن لے دو غصی خبر دے انداللہ پنیز داللہ ان تقولو چوائے مالا تفلون چو نیکوئے یقین اللہ تعالیٰ مینے خوخی آگستان چی جنگ کی بلار دا کی سفون سفون کاننا ہم گوئے کی دی بنیان مرسوس آبادی یو بلکی ننواتلی جوختی سوی دی ہاں وإذ قال موسى بواقج مسارسا فالقوم توقعونني لما تؤذونني ولذر راكوه ماتا وقد تعلمنا حالاني جتاز بوئي گئي أني رسول الله جيكنا زاستاج دالاين تاستا فلما پسر کل زاو چکا بشدی ازاغ اللہ قلوبهم کابق اللہ تعالی زنان دی واللہ اللہ تعالی ہدایت نگی قوم پاسی قانتا وإذ قال عيسى ابن مريم کله چې عیسی عزیز د مریم یا بنی اسرائیل وا بنی اسرائیل انی رسول الله ز رسول الله ام تاسو مصدقن تصدیق ان کې دایچې مخکې ردی نو مې تورات د تورات مبشرن زیره ور کوم چې بی رسولین بداسی رسول یا تی چې زیبا من بعد رسول زمان اسم اونم دا احمد دی صلی الله علیه وسلم فلما جاء مارکل جرال دیتا بالبینات کارمو جینو قالو دی هازا سحر مبین دا جادو کارنه و من از دم سوق دی لوی ظالم می من دای چانه جوړی په الله دروغ او هو ای دعای ل اسلام احال لا چرا بل اس اسلام تا الله ہدایت نگی قوم ظالمان تا یریدونا اراده لی دی لیوت کی او چ ملک لی نور الله رنا د الله بیا پان بخلوق پلوانی والله لا تلا متمو پورا کون کے نوری درنا خپل دی ولا او کر هل کافرون اگر کو بدی گنی کافران هو الذی هذا الله ذات ارسل رسول جلاله گنی رسول فل بل خدا پیدایت و دین الحق و دین حق ترا لیظهره دی بار چ غالی بکلی ال دینی بدینو طول کل طول بانی ولا او کر ال مشرکون اگر چ بدی گنی مشرکان ای ایمان والو هل ادلکم ایو خنت تجارتین دا تجارت تنجی کوم
چې بدګلی تاسو د عذاب درناک نه ایمان نه په الله رسول الله جهاد وکړئ پر د الله کې په مالونو خپلو بزانو خپلو دا غوره ستاسو دپاره کو تاسو پوهېږئ بخښنه به وکړي تاسو سره ګناهونو تاسو داخل وکړي تاسو باغونو ته چې بهیږي د لاندې حال هغې نه ولي و مساکن او کورونو طیبتن مزیدارو ته په جنت باغونو ادرین د همیشوالی کې دا کامیابي لویه ده و اخرى تاسو له بل نور نعمتونه چې تاسو خوښوي هغې لره امداد دی طرف د الله نه فتحه نږدې ده زیر ورکړئ مؤمنان ته او مؤمنان کونو شی امداد کوونکی د دین د الله لکه څنګه چې ویلی سازی د مریم حوارینو ملګرو ته څوک ته امداد وکړي د دین د الله نو وی حوارینو مونږ امداد کوونکی د دین د الله فامنه طایبتون ایمان راوړې ویډلې د بل اسرائیل نه کوپر کوبري نو مضمون می ګړه کسان چې ایمان نه وړي علاوه دوی په دشمن د دوی باندې فاز به وشول ظاهرین غلبه کوونکی بسم الله الرحمن الرحیم یسبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض دا سورۃ الجماعه مدنی صورت تے نزول کی او صلی اللہ سم دے ترتیب کے نزول کی او شان دے دی صورت کی سو اہم خبری دعوت توحید دا صداقت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے او زجر مریدین دے کتاب تا اعلان دا مباحلی او دارنگی منز جمعی او بیا حکم دا تجارت دا پار دا انفاق فی سبیل اللہ مکی صورت کی ترغیب جہاد تا نزل تا ترغیب دا انفاق فی سبیل اللہ تا یسبح للہ فاتوی اللہ لرا ما فی سماواتی زیونہ چی باس مارنے کی ازمان کری الملک چی بادشار قدوس دیر پاک تے عزیز زورور دے حاکیم حکمتن والے ہو اللہ دی اللہ ازاد تے باسب دل امین جرا لے گلے دے پامیان کی رسولا استاد من ام دا جنس تا دوینا یتلو چلولی بدیوانی آتون اللہ ویزکی ام پاکی دیلا پور کئی دی تر کتاب دا سنتو اگر چو دی مخیر دینا بکم رائے سارا کی واخرین نور لرا من ام دا جنس تا دوینا لما الحقو بیم چی ندی پای وستشوی بدوی پسی اگر اللہ زور وردی حکمتن والے دا پزل اللہ تا دی ورکی چاچی خوشی اللہ خواند دا پزل لوی دے مثال لے کسانو حمل توراتو چی بار پیشوی پاگوی تورات سم ملم یحملو بیان بارو یا غیل رپا عمل کولو سر ہاں کما سلیل خمار پشان دا خرلی یا عمل اسبارا چی باروی کتابونا بے سمسل القوم اللذینا بد دے مثال دا قوم دے کسانو چی دروجہ نکڑے آیاتون دا اللہ اللہ ہدایت نکی قوم ظالمانو تا او آیا غیائی واللذینا آدو اے کسانو چی یہودیان سیوی دی ان زامتون کچری تاسو چی گمان کوئے انکم چی اکنن تاسو اولیاء اللہ دوستان دا اللہ سوا دا خلقنا نو غوار امر کتاسو رچنے ولا یتمننہو نو غوار دی مرگ ابدا نہیچ چری بما قدمت آئی دین بزرگای چی مخی لیدن اللہ سنو دی اللہ پوہ دی بزالیمانو بانی قل ورطو آیا کنن مرگ اللذی اغا تفرون منو چی تیخت تاسو تیخت کوئی تاسو داغینا فا انو ملاقیوکم یکنن اغا ملاویدن کی استاسرا سمت ردونا بیا با واپس اگر دولی شی لعالم الغیب آئی پو ازاد چی پویی پا غیبو پا حاضر بانی خبر با کتاسو با عمل کتاسو کو او ایمان والاو ایزانو دیلی سولات کل چی آواز اکلی شی دپار دا منزو میاو مل جمعاتی دولد دا جمعی فضو نو پس کوشش وکړئ زی ارادی کړی لا یاد د الله ته ضرور بری پرېږد وای خرڅول اغستل کاروبار لرا ذلکم خیر لکم دا غوره ستاسو دپاره که تاسو عمل کوئ که تاسو پوهېږئ نو پر ایزا خوزیتی سرات پس کل چی پرکڑے شی منزو نو پانتا شروع خوارشے فیلار دی پزنوا کی وابتا او ولٹ ویتا سمین فضل اللہ دا فضل اللہ وذکر اللہ یاد وی اللہ لکثیر اندیر لالکم تبلیون دیر پایتا سو کامیاب شے ویدا راو کل چی وی ردی تجارتا سوداگیری اللہ بنیا مشالا من فضو نو خوری جی دی اے الی حاویتا و ترکو به قائمه پریدی تالر ولاړو فل ورتو ما عند الله چې الله سره خیر غور دی من الله وی د لوبه د مشلون من التجاره د تجاره سوداګرینا والله خیر رازقین دی بسم الله الرحمن الرحیم اذا جاء کل منافقون قالوا نشهد انك رسول الله سوره المنافقون دا مدنی سوره ته نزول کی او سلسل اورم نے فضل صورت حج نازل شعر ہے مکی صورت کی ترغیب اور انفاق تو نزل تو زجر اور کیا بچارہ چی منکر دی انفاق فی سبیل اللہ چاہوی خرچ نہ کی اگوی ترٹا نہ کیو اذا جا کل منافقون کل چراشتا تو منافقان قالو دیو این اشہدو گوائی کو انکا لرسول اللہ یقین انتخاما رسول اللہ واللہ لا یعلم کو انجی انکا لرسول یقین انتخاما رسول اللہ واللہ لا اشہدو گوائی کو ان المنافقین منافقین لکازیبون خاما درو جندی اتخذو
نیولی دوی ایمانم قزمون اقبل جنتن دال بسود دو آره خلق آنسو اللہ دلار دل لانا این نوم یقینن دوی صحبت دی ماکانی عملون آمنو چی دوی کیو ذالک بیان نوم دا بدی و یقینن دوی ایمان ناڑے سمہ کبرو بی اکبر کڑے فتو بی علا قلوی منو مہر لگو لے شیف بزن دیوانی فهم لا يفقهون دين بويجي واذا رايتهم كلاچوين تذيل را تو جيبو کا تو تعجب تعجب کی وردی تعال راکسام جسمون دی جسدی دی غٹوالے دی وہی یقول او کو انا کی دی تسمان غوب بگ دی تو لقال وینا دی تا کانهم خشبون گویا کی دی لرگی دی ا ولون دی مسندا عالم کلی سی دیوال تا یا سبونا گمان کے جو کل سیتن ہر چلے علیم پا دوی بانی هم العدو هم دی دشمنان دی فخذر هم نزان ساتر دینا قاتل هم اللہ تبارک لدین اللہ تعالی انا یوفکون کم خواڑا ولی شدی وید آقیل هم کلچو ولی شدی تا تعال و راشی استعفر لکم جو بخنو کتاز رسول اللہ تعالی لو و رؤوس هم توقی سرون اخفل ورعیتا هم وینی بتا دوی لرا یسود دونا چی مخاڑی و هم مستقبیرون او دوی لوی کون کری سوا و نالیم برابر خبر دو بدی وانی استغفرت لهم کو بخنو غاڑی تا دوی لرا ام لم تستعفر لهم یا بخنو غاڑی تا دوی لرا لن یعفر اللہ علم هیچ چری بخنو نکے اللہ ترا دوی تا ان اللہ بشک اللہ ایجایت نکی قوم فاسختا هم اللذین دوی دا سے خلق تی یقولون چو ولاتن بیو خرچ مکوائی علامن بایچا اند رسول اللہ چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر دی حتی تدیین فضل چی خوارو عرشی دتنا یہ سولہ ورکوائی ما چی وگی پگیشی چی و تختی تی وللہ خاص اللہ را خزانی اسمان دزم کری لیکن منافقان لائق قول نپوئیگی یقولو دیوی لئر رجانا کچری واپس کی منگا الی المدینة مدینی تا لیخری جنن الاغز دو نخام خا او باسی عزتمن منها اللہین الازل زلیل اللہ او باسی عزت مند آغین زلیلہ وللہ خاص اللہ صفت تا عزت تے ولرسول رسول اللہ لرا او مومنان لرا لیکن منافقان نپوئی گی نو ایمان والا ولا تلحی کم غافیر دن اکلی تا سلام مولن استاس و لاستا سو دیاد دلانا چاچے او کدا کارتا آکسان دی توانیان دی وان فی قو خرچ اکڑائیں من ما داغینا رزقنا کن درکلی تاستا من قبل مخیر دینا یا تی چراشی و کستا استمر فیقولو دیو ربی رب زما لولا خرتنی ولی نور است کی مال را الاجل قریب نٹی نہیں دیتا فصدقا صدقہ و کرم واکم من الصالحین و شم بدنی کو نیکے کو ان کو ولا یؤخر اللہ اچر و رست کو نہ شر نور است کی دی اللہ تعالی نور است کی اللہ تعالی نفس نی اور افسرا اذا جاء ذاکر جراش نٹا دا و ولا لا خبیر خبردار ما تامر بامل چتا سو کو بسم اللہ الرحمن الرحیم سبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض سورۃ التغابن دا مدنی صورت تے نزول کی اوصل اتم نے پس دا صورت تحریم نا مخ کی ترغیب و قتال و انفاق تا نزل تا فرمائی چی دا دوار بگا مسئلی دا توحید دا پارے گورے او مخ کی صورت آخر کی مسئلہ توحید اجمالاً ذکر شا نزل تا تفصیل کیا صورت کی دو قسمہ دو بابونا دو خبری اول لسما پوری دیم آخر پوری پا اول کی دعوال توحید و بدیبانی درید لائلو او یہ دنیا او زجر رتن منکرین دا آخرت تا یو سب بیو للہ پاکی بین اللہ لرہا چی پاس ماننے کی جو ازمان کی اگر بادشاہی اگر حمدون علی استائن دا آن اللہ پار چی قدرت لرن کرے آن ذاتو چی پیدا کلی تاسو ومن کم باستا سن کافر دے و باستا سن مومنان دی اللہ پایمان چی کوئی تاسو بسویر لیدن کرے پیدا کلی اسمان نو ازمان کبیل حق باق سرا و سوارکم و شکن در کلی دی تاسو پاسن سوارکم حشت کلی شکن استاسو و ایلی المسیر و خاص اغت واپسی دا خاص اغت رب تا واپسی دا یارم پویلی آغی چی پاس مامی کلی آج بزمان چلی پویگا چی پٹوی تاسو آج خارکوی تاسو اللہ پو دی پپٹ رازن دی سنو بانی علم یا چی کمائی نیر آغل تاستا نبا اللذین خبر دائی کسانو کبرو چی کبر اکڑا من قبرو مخی فزاقو زکاو بال آمنی بکار پل لهم دوی پر عذاب علیم عذاب درناک تی ذالک بی انم نابدی و یکان تادیم چی راغلی دیتا رسولم استاد رضی بالبینات بقارو موجزو بقارو دی ویلی و بشرم ابشرن ایا انسان یهدوننا چی هدایت کی خودنا کی منتا فکفرو ندی انکارو کلو و تولو مخیوارو وستان اللہ بی فروائی سارکل دید اللہ تعالینا
والله الله غنیون بی حاجت حامی سیل شوی دی زام الذین گمان کے آگزان چې کفر کړی دی الله یو باسو چې هیڅ چری به دوباره پیدا نشي قل ورته بلا وای نه تا ته پته ورګي په چل چلا شي ورب یو قسم دی پر رب زما باندې لتبعثن خاوا یقینا دوباره پیدا کړی شي تاسو ثم لتنبؤن بیا خاوا یقینا خبر ورکړي تاسو ما عملتم بای تاسو کو وذلک علی الله یسیر دا په الله باندې آسان دی ایمان اوره په الله پر رسول الله پر رڼا هغه باندې چې نازل کړی دی الله باندې خبردار دے یوم اجماع حکم بار چراجم بگی تاسو ورځ جمع کولو ته ذالک یوم التغابن دا ورځ تاوان ښکارا کیدلو دا یوم التغاب ورځ د گټی د بیلنی ده دغه ورځ د غبن ښکارا کیدلو دا پټ ښکارا ار سب ښکارا کیږي او مې یومن چې ایمان نړی په الله عمل کینې لری وګړو د نسیاتی بدای له دو داخل وګړو باغونو ته چې وایي کی دلان دراغین اوري خمیشه وي بای کی همیشه دا لوی کامیابی ده هغه ځان چې کوبر کو تقدیب کو دایتون زمون دا کسان خاندان د ور دي همیشه وي بدی کی به سرمسی دیر بدلے دو ورتل لو دے ما سا مصیبت نہ رسی کی سم مصیبت مگر تو حکم د اللہ وانی سوک چی ایمان نوڑی پا اللہ یہ دی قلبہو کلک بکی زلو دو اللہ تعالیٰ پا ہر یو شبانی پو دے اطاعتو کہ دے اللہ و دے رسول اللہ خبرو منے تابیداریو کہ دے اللہ و دے رسول اللہ کتاسو مہو گرزو نفین مالا رسول اللہ بلاول مبین یقینن پا رسول زمان بانی رسول خکار دی اللہ نشتر بل الہ مگر دغیو اللہ دے خاص با اللہ وانی توکل کی مومنان ایمان والو یقینن دو خود استاسونا و دو علا استاسونا و دون دشمنان استاسو دی فاحذروهم زانو ساتے دا گوینا دا سنے چھو ٹولی برے چھو کم دو دین نغاتی لکون کی ہاں سے خود دکھا ملا غلف اب نور کی خو و این تا پو کچر اپو توکلی و تس پو ہو مخوالی تاسونا ملا متیا دا گنا و تا پیرو بخنا توکلی نفا این اللہ یقین اللہ غفور رحیم بخنا کون کی رام کون کی رے یقینن معلوم استاسو لا استاسو فتن امتحان لے اللہ تعالی اندو خالد آغس راج نازیم بدلل لے دا فتق اللہ و یرگی دلانا مستطاعتم سورت طاقت استاسو واسمو وارے واقعی و خبرو منے وان دیگو خار چکلے خیر اللہ انفسکم دا غور استاسو دا پارا دا غور استاسو دا نفسون دا پارا وما یو قشوخ نفسی سوک چی بچ کلے سو دا بخل دا نفس پلنا بخلنا کنا دا خپل نفس دا طرفنا نفو اولائی که هم المبلحون دا کامیاب دی آو کچری قرض ورکړی تاسو الله الله قرض خیسته نو زیاد به کی تاسو الله ویا فر لکم بخنه به کی تاسو تا والله الله شکور قدردان حلیم صبرناک دی عالم الغیب پوه دی په پټو او شهادت او په ښکارا عزیز زور اور دی حکمتونو والا دی بسم الله الرحمن الرحیم یا ایو النبی اذا طلقتم النساء سوره الطلاق دا مدنی سوره دی په ترتیب کې نزول کې یو کم سلم پس د سوره دهر نه سورت تتیمہ دا سورت تغابن دا خو اولی دا آخر سر آخری دا اول سر لگی مخ کی ترغیب و جہاد تا نو دلتا فرمائی چی مخ کی تینے دا امور انتظامی و پابندی ضروری دا مخ کی سورت آخر کی توحید و نزدی سورت پا آخر کی ام توحید و بیانی و دا سورت تقسیم دے دو بابونو تا اول آتا ہے تو ندی آو پدی کی امور انتظامیہ دیارلس اوامر دری نواہی او پیدی دا تقوی او پا جن کی سلور مقاصد سرد یری دا دنیا او یری دا آخرت او زیری او صداقت او دا رسالت او وحدانیت اللہ سرد دلائلو دا بذکر کی یا ایوہ النبی خطاب اوکڑی سے نبی علیہ السلام تا ولن دا پار دا تشریف او تکریم دا ہوئی او بیئی خطاب اکڑ امت تا تبان ہاں اے پیغمبرہ اذا طلقتم النساء کله چې طلاق ورکول غواړي بی بیان خپل تا فتولقوهن نو طلاق ورکړې دوی ته لعدتهن مخکې زمانی د عدت د دینه واصل عده پورش بارې مدد عدتی وتقول الله ویږي د الله ربکم چې تاسو رب دی لا تخرجون نامو باسه دی لرمین بیوت ان د کورن د دینه ولا یخرجنا ندی زیدی په خپل باندې الا یاتینا مگر کو چری رات لوکړي بپایشتین به به هی مبین اخکار سره وتلک حدود الله دا پوری د الله تعالی دی مې دا د حدود الله چا چې आवाज وکړو پوری د الله نه فقط ظلم نفسا یقینا ظلم یو کلو بزان خپلوانی لا تدری نه پویږي هیڅ یو نفس لا الله چا چې الله یحدثو پیدا کړي بعد ذالک او رسول دین امرن بل خبره فاذا بلغنا کله چې نږدې شو دوی اج له هن نه ډیر خپلې تا فام زګون نه نزار کوي دوی له معروفین بخې طریقې او فارغون نه یا جدا کوي دوی له معروفین بخې طریقې سره و اشهدو گوایانو نیسای زوا عدل منکم دو خواندان نه انصاف تاسو نه په دواړو حالتونو کې واقیم شهاده پوره گواہی کوي پوره کړی گواہی لله د پاره د الله ذالکم یوازبی دا حکم واس کولې شي بدی سره هغه چا چې ایمان نوري په الله پر ورځ رسته نه ا څوک
چیر کید اللہ نا یہ جال لو مخرجا مقرر بکری درغز دولت لو نجات خلاصی و یرزق رزق اور کی زمین ہے صلات سی ددا سی دین چھ دبا گمان نہیں چا چی توکل کو پالا اغا کافر دلرا یقینا اللہ بالغ امر ہی پورا کون کرے دکار پلرا قد جعل اللہ یقینا گردول اللہ تعالی لكل شيء ہر یوشی پار قدر اندازہ یو خاص ہو واللہ خازنا نا یا اسنا چین امیدوی من المخیز دا خیزنا یعنی دا خیز وقی نی نی دا تلاقی شوی خزی لپارا دری خیز دی کنا وچی او زرارا دا آگی خیز نیشتا او خاونی لی تلاق ورکو نو دا آگی سو حکم دی نا آگا ذکر کی ها واللہ آگا زنانا یا اسنا چین امیدوی من المخیز دا خیزنا من نسائی کم دا بی بیا نسا سنا این ارتب تم کچری شک و اتاسف عدد داوی کی نپا عدتو هنہ عدد داوی سلاسطو اشورین دریم میاشتری واللہ آگا زنانا لم یخیزنا چی نوی خائز شوی یو دای چی خیز دوم رو وقت رسیدری چی خیزی بند شوی لکا مشروالی تا او دیو آگا چی لخیز را غلیم نیکن آغیل طلاق وکرشیم داغیم دا حکم دے ها دریم میاشتی دا بی انتظار کئی ها پس تا طلاق نا دریم یاشتی دوارو کسم زرانو سرا اولاد الاحمال خواندان دو امیدونو چه حملی بگیردی او طلاقو لورکلشی اجل هنه نیتا دا عدد داوی این یزوانا زیگول داوی دی حمل هنه پخمل خپل لرا بس چه کل بچه پیدا شنو بس دا کپا میاش که پیدا شو کپا دوکی کپا کال کی او کپا دوکال کی دد دد چه بچی دا پیدا که دو پوری دا دی عدد تی و من یه تقل لا سوک چه یرکی دلانا یجعل لہو بگردوی دلانا من امری هی دا کار دادن یسرن آسانی ذالک امر اللہ دا امر دا اللہ تعالی حکم دا اللہ دے انزلہو نازل کرے دا الیکم تاستا ومن یتقی اللہ سوک چی یریگی دا اللہ نے کفر لری بکلو انہو دا نسیاتی بدے دو یوزم لو اجر لوی بکلو دلر اجر دا دو واسکنو ہننا اسوائی دلر من حیث ما سکم تم بائزے کی جی تاسو پکی اسی گئے میو وجدی کم دا طاقت تاسونا ولا تزوار رو ہننا مور کوئی ضرر دوی تا لی تزوائی قو چی تنگیرا ولی تاسو علی نا پدوی بانی ان کن نا کچریوی دوی اولاد حملین خاندان دا امیدونو فا انفقونو حرج کوئی علی انا بدیوانی حتی تردی یزوانا چی اوزی گدی عملهن حمل پل فا این اردوانا لکم کچری تیور کئی دوی بچو استاسو تا فا آتو هنن نور کوئی دوی تو جورو هنن مزدوری دو دوی واتمی رو مشورا کوئی بینکم بمیس پر کی بیماروف ان بخی طریقی و این تا آسر تم کچری سختی کوئی تاسو دیو بسرا فسا ترزی ولو اخرى نظر دی چی تیب ورکی دل را بل زنانا چی رضایی مرده هم لینفق حرج دی کئی زو ساعتین خاندان دو پراخی من ساعتی دو پراخی خپلینا و من قدر علیه آغا سوک چی تنگ شوی پا دوانی رزق و رزق دادو نفلیون پی خرج خرجتی اکڑی مما دین آتا اللہ چی ورکلی دیتا اللہ تعالی خام خانه چی دیر مالداره بسند کارو کی تکلیف کی نور چل رہے نس مگر آج اور کڑی اگتا سہجا اللہ اور زرد چوب کر دی اللہ تعالیٰ بعد اس دن پست سخت یسر آسانی اور کئی من قد یتین دیر کلو اللہ عطت چنا فرمانی کرے تو حکم درخ پلو اور رسول اللہ غنا حاسب نہ حساب کلو منگ دائی سر حساب سخو عذاب اور کلمنگ آئی عذاب ناشنا فضاقت و بالا امرہا نوی سکل سزا دا کار پلو کان عاقبت و امرہا دی انجام دا کار دا تاوان تیار کرے دل عذاب سخو ویری کے دلہ نے اولی اللہ خاندان دا عقل آ کسان چیمان اور یقیناً ناظر کرے تاسو ذکر نصیحت رسول یتلو چلولی به تاسو ایتون دلا مبینات واضح بیان اون کی لیخرج الذین جو با جا کسان چی ایمان نور عمل کی نه دتیرونا رنا تا چا چی ایمان نور په الله عمل صالح کو داخل بو کدل باغونو چی بیگی بلاند عین ولی همیشه به پای کی همیشه غد احسن الله کینن خیر تکری الله تعالی علی رزق رزقو الله ذات ج پیدا کړی و اسمانونو مینه ارض مکنا مثلهن بشان د اسمان نو وز مکی لکا یتنزلو نازلی کی الامر حکم د الله نہوننا پمیند دیکی لتالمو چ پوشے تاسو ان اللہ چ یقین اللہ بار یشی قدرت لون کرے یقینا اللہ قد ہاتہ ہدایت ہاتہ کڑی گل چین علم بہار سیوانی د پوی خپل بسم اللہ الرحمن الرحیم یا یو النبی لما تحرم ما اهل اللہ لك سورۃ تحریم دام مدنی سورۃ تے پر نزول کی اوصل اوم دے پس د سورۃ حجرات نا داود صورت و بیان دا حقوق و دا زوجیت تے دا صورت خلاصہ دا آغی مضمونون دا چی بصورت محمد نا تردید ہے پوری ذکر شو مخ کی امور دا کورنے بیان شو ندلتا حقوق دا آغی بیانی مخ کی ترغیب و اطاعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا ندلتا زجر ورکی خلاف کا ان کو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا یا ایو النبی و پیغمبر علی ما تحرم و علی حرام ما احل اللہ آج حلال کرے اللہ تعالی لکب تعالی را تب تغیی لٹے منوزا چا زواجی کرزا دبی بیان اخبرو
رضائی دو بی بیان خپلو دا یو اوږد حدیث شریف دایشتی رضی اللہ تعالی عنہ کی راضی حاصل دای فرمای چې نبی علیہ السلام بد مازیګر نه پس د بی بیان حال احوال معلومات پاره ګرځیدو په باوی په کورونو باندې نو د زینب بنت جاش رضی اللہ تعالی عنہ سره به اکثر د غبین شربت کلو اغه سره به اغه د پاره لکټیم سات به تیرولو نو عائشہ صدیقہ وی ما او خفتی جرګه وکړه مشوره وکړه سمجھوتا وکړه چې د کومې وی خواله زمون نه مخک راغی لکه د اغینا د زینب نه چې لاری وی خواله راغی نو ورته به وی چې آیا د مغافیر د مغافیر وبیند نه زی دا به د زمین کې یو دا مچه یو سیز دی چې وخری کنه نه غړي ډیر تیز بوی بیا بد غند کی بوی لکه مونږ پیاز بوی کنه استانه د مغافیر وبی دی زستا د خلین دا محسوسوم مغافیر دا ډیر خابوی مو نو خفصی رضی اللہ تعالی عنہ ورته دا خبرو کړه دغه خو الله غي ها اغه د غبین نه من او کړه نبی اسلام ای زب نور بیا غبین نه خرمه او ور سره ورته دا ہدایت وکړه چې چاته حال مو آیا دته وی وګوره بل چاته حال مو آیا واغی ایشی ته وی نو الله د دې صورت ابتدایي آیاتونو نازل کړل او دا غي خبره تا وره لما تو ہر موری حرام ما آج حلال کل اللہ تعالی لتو تب تبی چلٹوی مرزات ازواج رضا دو یان خپلو والله غفور رحیم دے قد فرض اللہ لکم یقینا مقر کل اللہ تعالی تحلت ایمانکم ارا پردل دو قسمون استاسو مانا قسم دی مات کا والله مولاکم ولا مولا استاسو رے او هو العلیم الحکیم اغپو حکمتن والدے اذا سر النبی ہر کل چپٹک پیغمبر بازی بیان خپلنا حدیثن یا خبرہ فلما نبصر کل نبات بھی چی خبر کلی دے باقی خبر آغی خبر وی وی دی لرا اظہرہ اللہ خبر کلو نبی علیہ السلام لرا اللہ یعنی دی عائشی توی نو اللہ نبی علیہ السلام توحی اکلا علی بائی بانی عربہو نو خود نبی علیہ السلام بازو بازی خبر عائشی تا و آورزا مخیوارا ہم بازی دا بازی نا فرما بزر کل نبا آہا چی خبر کلو نبی علیہ السلام بیوی لرا بیہی باغی قالت ویلی دی من انبا کہا دا چا خبر در کلی تا دا بدی خبر قال آغوی نبا انی اللہ العلیم الخبیر خبر را کلی ما تای پو ازا تا خبر دا ان تا توبا الاللہ کجری توبو واسی دوار اللہ تا فقط صحت قلوبو کما نو یقینن ما ایلی شویری زنو استاسو توبی تا ان تا ظاہرا کدیو بل امداد کوئی علی بدبانی فا ان اللہ هو مولا و نیتین اللہ مولا دادرے او جبریل او سالی المؤمن نکان مومنان ول ملائک تو ملائک بعد ذالک ظہیر بزدین امدادیان آسا زرگا رب و رب دادین تو اللہ کلنا چی تلاکی کلی کچری تلاکی کلی نبی علیہ السلام تاصل را ایوب دلہو نبدل کی بور کی دل را ازواجن بی بیانی خیرن غر من کن استاسنا مسلماتین مسلمانانی مومنانی قانتاتین تابیداری کن کی توبہ استن کی عابداتین عبادت کن کی روجنی ان کی کون دی وابکار او پیغلی او مومنانو قو انفسکم بچ کلی زانون خپل خپل اهل والا دا ورنا وقود و الناس خشاک دای خلق او گٹی دی علیہا پای ملائک ایلازون سخ خوی والدی شدادون طاقت والدی لا یعصون اللہ نا فرمانی نکید اللہ ما امرهم دای چی امر کلید اللہ و یفعلون کیدی ما یمرون اچی تو حکم کولی شی ای ایو الذین کبرو کافرون لا تعتذر اليوم بانی مکو اینن رزو یقینا بدل در کیتا ساج تا سو عمل کو ایمان والو توبو الاللہ توبو واسے اللہ تا توبۃ النسو توبہ خالصا آسان ہزے چرفتا سو ایو کب دران کوم لری کیستا سنا اسیات کوم بدے استا سو ها ولی تو خل کوم داخل و کیتا زبا غون تچ بئی گلان دی راغین ولی پای اور اس لا یفز اللہ النبیا چی نبر رسوا کی اللہ نبی علیہ السلام والذین آکسان چی ایمان والے ما خود سرا نورهم رنا دی ویسا منڈی وی مخیر دینا و بیمان پا خی طرف دو دینا و قولنا وی بی ورب زمونگا اتمیم لنا پرو ساتی مونگ لر نورنا رنا زمونگا وغفر لنا بخنو کی مونگ تا یکن انتبار چی قدرت لرون کی او پیغمبر جہاد کد کافران سرا دو منافقان سرا وغلو ظالم سختی اکلا بدوی بانی زید دوی جہنم دیو دیر بد زید ورطلو لے زورب اللہ مثلا بیان کر اللہ مثال لپار دے کسانو چی کبر کلی امراتن ہون چی خضر نو علیہ السلام خزدو لوط علیہ السلام کان تا ودا دوار تخت عبدین لاندې دو بندگانو مینه عبادنا د بندگانو زمون د صالحان چې نه کانو فخان تا وانو خیانت کو دي دوار دا وی سره فلم یغنی عنهما دفن کلا وی د دینا من الله د عذاب د الله نه سیم څه شي وکیل ورته ویل چې داخل کې اور ته مات داخلین سره د نوتن کنا و زوار الله بین کله الله تعالی مثال د پاره د کسانو امن چې ایمان وړي امره ته پیروان چې خزد پیروان چې ایمان راوړیو اید قالت ربی کله چې وی رغبلتا ورب ابن لی جور کمال را ہند کا دروازہ تھا کہ بیتن کور او بیل جنت دی بجنت کیو نہ جنیا بچ کی مال را فرعون نہ عمل ددنا اخلاص کی مال را قوم ظالمان نہ او مریم چی
ابن تا عمران لور دا عمران وا اللتی آزنا اخسنت فرج حاج پٹی سات لیو عورت پل فنفخنا فین پکیو کلون پائی کی مروینا دا روخ پلنا وصفت دا قطع صدقیو تصدیقی کلیو بی کلمات ربی حاف کلمو در اخ پل وکتو بی ہی اب کتابون دا وکانتو من القانتین دا تابیداری کون کنے.